خبر شامل لو چې د پیښور صدر بازار کې د نامعلومه موټر سایکل سورو لخوا په دوو زنانو ډز شوې دي. د ډزو په نتیجه کې یو زنانه په حق رسیدلې ده. د ډزو نه پس پولیس د پیښې ځای ته رسیدلې دي او نور تحقیقات شروع کړي دي. د پیښور صدر بازار کې د نامعلومه موټر سایکل سورو لخوا په دوو زنانو ډز شوې دي. د ډزو په نتیجه کې یو زنانه په حق رسیدلې ده. د ډزو نه پس پولیس د پیښې ځای ته رسیدلې دي او نور تحقیقات شروع کړي دي. د پیښور صدر بازار کې د نامعلومه موټر سایکل سورو لخوا په دوه زنانو ډز شوې دي. د ډزو په نتیجه کې یو زنانه په حق رسیدلې ده. د ډزو نه پس پولیس د پیښې ځای ته رسیدلې دي او نور تحقیقات شروع کړي دي.